Digo de شیربچه ایمان دارم لاره پریکتی لاره نارنجي لاړې په ټوک ټوک کې شاعر شوې خو دا دې ونه ویل چې دا شعر دی دا شعر په کوم مناسبت ذهن ته راغی داسې ته خو معلومه ده چې زه د مطالعات کوم نو ټوکې خو نه کوم بېګا مې چې مخکې راوپاڅېدل په یوټیوب کې مې دا ترانه مخې ته راغله او څو ځلې مې واورېده اوس نو په دروازه کې ستاسو د راننوتلو حال مې چې ولیده نو دا باید مې ذهن ته راغی السلام علیکم درنو زده کوونکو څنګه یې وعلیکم السلام استاده موږ ښه یو تاسو څنګه یې شکر دی زه هم ښه یم درنو لیدونکو تاسو مې هم سلامونه او نیکې هیلې ومنئ هیله ده چې تاسو به هم جوړ او روغ وئ درنو زده کوونکو د نن ورځې د درس عنوانونه مو د الکولو ډولونه ایتایل الکول او فینول دي دا چې د دې عنوانونو لاندې به په نورو کومو موضوعاتو وغږیږو راځئ چې په زده کړیزو موخو کې وګورو درسي موخې زده کوونکي به د دې درس تر پایه وکړای شي چې د الکولونو ډولونه د کاربن د نوعیت له مخې توضیح کاندي د ایتایل الکول او فینول د استعمال موارد تشریح کړي درک بکړي چې د ایتایل الکول څښل حرام دي ښه درنو زده کوونکو مخکې له دې چې د درس تشریح ته لاړ شو څوک به ووایي چې الکول چیرته کارول کیږي او یا مو هم کله اورېدلي چې له انګورو څخه الکول جوړیږي استاده کله چې زموږ په کور کې کوم ماشوم ولوېده او زخمي به شو نو زما مور وویله چې اول باید زخم په الکولو پرېمینځل شي او بیا وتړل شي تر څو زخم یې میکروبي نه شي خو د انګورو څخه د الکولو جوړول راته نوې خبره ښکاره شوه همداسې د خوشحال جانه دا موضوع به نور هم روښانه شي خو راځئ چې اوس د کاربن د نوعیت له مخې د الکولو ډولونه وپیژنو د کاربن د نوعیت او د هایدروکسیل ګروپ د اړیکو له مخې الکولونه په اولي الکولو یا پرایمري الکول دویمي الکولو یا سیکنډري الکول او دریمي الکولو یا ټیټري الکول ویشل شوي دي همدارنګه په الکولو کې هغه کاربن چې د او ایچ ګروپ ورباندې نصب وي د کاربینول کاربن په نوم یادیږي مخکې له دې چې اولي دویمي او دریمي الکول تشریح کړو لومړی ضرور ده چې د کاربینول کاربن وپیژنو راځئ چې په سکرین یې وګورو تاسې پوهیږئ چې د الکولو وظیفوي ګروپ هایدروکسیل ګروپ دی د او ایچ ګروپ دی هر هغه کاربن چې له هایدروکسیل ګروپ سره اړیکه ولري همغه کاربن ته د کاربینول کاربن ویل کیږي لکه څه ډول چې تاسې په دې شکل کې ګورئ استاده د کاربینول کاربن په واسطه څنګه کولی شو چې د یو الکول ډولونه لاسته راوړو پامې جانه سپیډ دې بیخي زیات دی بریکونه دې نه لګېږي لږ صبر شه استاد یې پخپله وایي که نه تیر شکل ته په کتو که چیرې د کاربینول کاربن له یوه الکایل ګروپ سره اړیکه ولري نو موږ ویلی شو چې دا الکول اولي یا لومړني الکول دي راځئ چې عمومي فرمول یې وګورو نو آر د ټولو الکایل ګروپونو لکه میتایل ایتایل پروپایل بیوتایل او داسې نورو څخه نمایندګي کوي ښه درنو زده کوونکو تاسو اوس دا راته ووایئ چې د کاربینول کاربن سره څو د الکایل ګروپونه وصل شوي دي آفرین نو ځکه ورته اولي یا لومړني الکول ویل کیږي همدارنګه درنو زده کوونکو که چیرې د کاربینول کاربن سره دوه د الکایل ګروپونه وصل شي نو په نتیجه کې ویلی شو چې دا الکول دویمي الکول دی چې راځئ چې عمومي فرمول یې دلته وګورو ښه درنو زده کوونکو په دې عمومي فرمول کې آر او آر یو د الکایل ګروپونو څخه نمایندګي کوي
دا په دې معنی چې د کاربینول کاربون سره دوه د الکایل ګروپونه وصل شوي دي او که چیرې دوه د الکایل ګروپونه وصل شي نو موږ ویلی شو چې دا الکول دویمي الکول دی. هیله ده چې تر دې ځایه به په درس پوهېدلي وای. ښه درنو زده کوونکو، اوس تاسې راته ووایئ چې په دغه فورمول کې د الکایل څو ګروپونه موجود دي؟ 3. آفرین. نو پاس ویلی شو چې که چیرې د کاربینول کاربون سره 3 د الکایل ګروپونه وصل شي نو همغه الکول د دریمي الکولو په نوم یادیږي. ښه درنو زده کوونکو، خوښه مو ده چې ګروپي فعالیت له دمې وروسته ترسره کړو. دا خو به دې لوی احسان وي استاده. درنو لیدونکو، موږ یوه لنډه دمه اخلو او بیرته راګرځو. درنو لیدونکو، د خپرونې دویمې برخې ته مو خدای په خیر راوله. د خپرونې په دې برخه کې به د ایتایل الکولو او ایزو پروپایل الکولو موډلونه جوړوو او هم به پکې د کاربینول کاربون مشخص کوو. تاسې آماده زده کوونکو؟ هو استاده. آفرین، زما با استعداده زده کوونکو. ښه نو، اوس به د فعالیت لپاره زده کوونکي په 2 ډلو ویشو. په الف ډله کې به شیبر او پامیر د ایتایل الکولو او همدارنګه به په ب ډله کې میوند او خوشحال د ایزو پروپایل الکولو موډل جوړوي او هم به پکې د کاربینول کاربون مشخص کوي او نارنجي به تر هغې د نوي ټوکي په هکله فکر کوي. ښه درنو زده کوونکو، د الف ډله به د ایتایل الکولو موډل جوړ کړي او دا مهم کیټ. د ب ډله به د ایزو پروپایل الکولو موډل جوړ کړي. ښه درنو زده کوونکو، یوه ټکي ته مو باید پام وي چې د موډل جوړولو په وخت کې په دې کیټونو کې 3 ډوله رنګونه دي. درنو زده کوونکو، له تورو توپونو څخه به د کاربن اتومونو، له سرو توپونو څخه د اکسیجن اتومونو او له سپینو توپونو څخه د هایدروجن اتومونو لپاره استفاده کوئ. ښه درنو زده کوونکو، کارونه مو تمام شول؟ هو استاده. د الف ډلې څخه به څوک د خپل ګروپي فعالیت کار تشریح کړي؟ استاده پامیر به یې تشریح کړي. زه چمتو یم. آفرین پامیره، راځه خپل فعالیت دې تشریح کړه. دغه کاربن چې د هایدروکسیل ګروپ اکسیجن یې په سره رنګ او هایدروجن یې په سپین رنګ ورپورې وصل دی، همدا د کاربینول کاربن دی او دا موډل د اولی الکولو موډل دی ځکه چې د الکایل یو ګروپ لري او دې الکولو ته ایتایل الکول ویل کیږي. ډیره مننه، خیر اوسې پامیر جانه. استاده زموږ د ګروپ فعالیت به زه وړاندې کړم. دا به ډیره ښه شي، راځه دلته.
دغه کاربن چې د هایدروکسیل ګروپ ورسره وصل دی همدا کاربن د کاربینول کاربن دی چې د کاربینول کاربن د 2 میتایل راډیکلونه ورسره وصل دي. نو دغه موډل د دویمي الکولو موډل دی ځکه چې د الکایل 2 ګروپونه لري. دغه الکول د ایزوپروپایل الکولو په نوم یادیږي. آفرین میونده، ډیره زیاته مننه. خیر اوسئ. آفرین درنو زده کوونکو، ستاسو له ډله ییز فعالیت څخه مننه. ښه درنو زده کوونکو، راځئ چې اوس زه درته د دریمي الکولو موډل تشریح کړم. تاسې ټول دلته متوجه شئ. تاسې ګورئ چې د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ د کاربینول له کاربن سره اړیکه لري. همدارنګه دا کاربینول کاربن بیا له 3 R1 R2 او R3 الکایل ګروپونو سره وصل دی چې د الکایل ګروپونو نمایندګي کوي. نو ځکه موږ ویلی شو چې دا د دریمي الکولو موډل دی چې د کاربینول له کاربن سره 3 د الکایل ګروپونه وصل شوي دي. ټولګي وال مې څنګه پوهې ته حیران دي، نارنجي یو په کیمیا کې زه حیران یم. نارنجي جانه، دا څه زمزمه کوې؟ لږ خو یې په موږ هم واوره که نه. استاده نارنجي چې له سهار راغلی په شعر او شاعرۍ سر دی، فکر کوم چې اوس یې هم یو شعر له ځانه سره زمزمه کړ. راځه نو اوس ډېر ځان مه قدروه، ووایه چې څه دې ویل. استاده حساب نه و، اسې یو د چا په شاعرۍ کې مې کاپي کشي وکړه او خپل نوم مې پکې پینا کړ. هله نو دا بیت به اوس وایي، داسې نه کیږي. نو غوږ شئ، ټولګیوال مې ځکه پوهې ته حیران دي، نارنجي یم په کیمیا کې زه حیران یم. جابر بن حیان یادوم. د نارنجي شاعرۍ خو مو طبیعت در جوړ کړ. اوس به په دې وپوهیږو چې ایتایل الکول څنګه ترلاسه کیږي او چیرته کارول کیږي. خو په تاسې کې به څوک ووایي چې ولې ایتایل الکولو ته د حبوباتو یا قندي موادو الکول ویل کیږي؟ استاده زه به یې ووایم. آفرین پامیره، ووایه چې ایتایل الکولو ته ولې د حبوباتو یا قندي موادو الکول ویل کیږي؟ ځکه چې له حبوباتو لکه وربشو او قندي موادو لکه انګورو څخه لاسته راځي. حالی نو د پامیر لپاره چکچکې. داسې ښکاري چې دا درس یې مخکې له مخکې مطالعه کړی و. استاده تاسو خو به هغه الکول چې زخمونه ورباندې پاکوي نه یادوئ؟ آفرین نارنجي، هماغه یادوو. استاده له ایتایل الکول څخه د سرکې په شان استفاده کولی شو لکه په اچارو او نورو کې؟ نه شیبر جانه، نه. دلیل دا دی چې د ایتایل الکولو څښل عصبي، عضلتي او د هاضمې سیستمونه خرابوي. همدارنګه انسان د نشې حالت ته بیایي او د اسلام په مقدس دین کې د نشې کول حرام دي. نو ځکه ویلی شو چې د اسلام له نظره د ایتایل الکولو څښل حرام دي. خانو درنو زده کوونکو، د ایتایل الکولو په اړه خو مو ځینې معلومات واورېدل، مګر اړتیا ده چې تاسې ته یې لا ښه در وپېژنم. په دې اړه په کتابونو کې راغلي چې ایتایل الکول یوه روښانه او بېرنګه مایع ده چې ځانګړی خوند لري. د سانتیګریډ په 78 درجو کې په ایشېدو راځي او عموما د حبوباتو او قندي موادو څخه جوړیږي. نو ځکه ورته د حبوباتو یا قندي موادو الکول هم ویل کیږي. دا چې ایتایل الکول څنګه له قندي موادو څخه په لاس راځي په یوه ګرافیکي فلم کې ګورو. خو مخکې له هغې یوه لنډه دمه اخلو او بیرته راګرځو. یو ځل بیا ښه راغلاست. لکه څه ډول مو چې له دمې مخکې وویل، د خپرونې په دې برخه کې په ګډه یو ګرافیکي فلم ګورو تر څو وپوهیږو چې څنګه له قندي موادو څخه ایتایل الکول ترلاسه کیږي. یو سپین ښیښه‌یي بوتل راخلو او یوه قاشغه خمیره یا ایست پکې اچوو. بیا په همدې ښیښه‌یي بوتل کې 2 قاشغې قندي مواد یا بوره علاوه کوو او د قیف له لارې بوتل ته 100 ملي لیتره تړمې اوبه وراچوو. بیا یې ښه سره ګډوو. ورپسې د بوتل سر ته پوکانۍ وراغوندو او بوتل د 3 ساعتونو لپاره ساتو
چې د تخمر عملیه ترسره شي. وروسته له 3 ساعتونو ګورو چې د تخمر عملیه ترسره شوې. خمیره چې په ترکیب کې یې د زایمز انزایم شتون لري کتلیستي عمل کوي او د بوري مالیکولونه ماتوي. کاربن ډای اکساید یا CO2 او ایتایل الکول تولیدوي چې په نتیجه کې د محلول حجم ورسره زیاتیږي. د کاربن ډای اکساید ګاز له بوتل څخه وځي په پوکانۍ کې راټولیږي او ایتایل الکول په بوتل کې پاتې کیږي. استاده دا زمین سمقل خو هم یک عملیات دی، نه یوازې دا چې دوه په جنګ اچوي او خپله له میدانه په خیز بکوي، بلکې ډېر دا د کار مرکب په تولید کې مهم رول لوبوي. ساده ګوله زمینس نه دی، هغه د زایمز انزایم دی. پوهېږم، ما داسې خندولی. ښه درنو زده کوونکو، لکه څنګه مو چې په ګرافیکي فلم کې ولیدل چې د قندي موادو شرې څخه د زایمیز کاتالیستي انزایم په موجودیت کې ایتایل الکول لاسته راځي. راځئ چې اوس یې معادله وګورو. ښه درنو زده کوونکو، تاسې ګورئ چې سلفوریک اسید یا د ګوګړو تیزاب دا کاتالیست دی. د دې کاتالیست په موجودیت کې که چیرې تلین راشي له اوبو سره تعامل وکړي نو په نتیجه کې ایتایل الکول او یا هم ایتانول ترې لاسته راځي. استاده د زخمونو د پاکولو پرته له ایتایل الکول څخه په نورو کومو ځایونو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي؟ آفرین، ښه پوښتنه دې وکړه. له ایتایل الکولو څخه د ټینچر، آیوډینو، ورنسو، پلاستیکونو، رنګونو، درملو، انلینو او په طبابت کې د عفوني ضد مادې په توګه کار اخیستل کیږي. ښه نو که ستړي نه وای نو د نن ورځې د درس وروستی موضوع به هم تشریح کړو. خوښه مو ده؟ هو استاده. اوس به نو د فعالیت په ترسره کېدو سره وکولی شو چې په دې وپوهیږو چې فینول څه شی دی او چیرته کارول کیږي. تاسې هم خپلې کتابچې او قلمونه د یادښتونو د اخیستو لپاره تیار آماده کړئ. د فعالیت لپاره د وسایلو ته اړ یو. د فعالیت لپاره لازم مواد او وسایل: قلمونه، کتابچې، ماوت واش چې په ترکیب کې فینول ولري، خالص فینول وړوکی بوتل چې په اوبو کې ورڅخه محلول جوړیږي او بیا په شفاخانو او تشنابونو کې د میکروبونو د وژلو لپاره کارول کیږي، هغه درمل چې په ترکیب کې فینول ولري، ځینې کریمونه چې په ترکیب کې فینول ولري. ښه درنو زده کوونکو، فینول یو اروماتیکي مرکب دی. که چیرې د هایدروکسیل ګروپ د بنزین له کړۍ سره وصل شي فینول لاسته راځي. فینول یوه جامده، بلوري او بېرنګه ماده ده او ځانګړی بوی لري. فینول د استعمال بېلابېل موارد لري لکه د درمل جوړولو او د ضد عفوني مادې په توګه په طبابت کې کارول کیږي. راځئ چې په سکرین یې مالیکولي او ساختماني فرمول او همدارنګه موډل وګورو. تاسې C6H5OH دا کوم مالیکولي فرمول چې ګورئ دا د فینولو مالیکولي فرمول دی. درنو زده کوونکو، که چیرې تاسې متوجه شئ په دې کړۍ کې 3 دوهګونې اشتراکي اړیکې هم موجودې دي. تاسې په ساختماني فرمول کې ګورئ چې په دې کړۍ کې 6 کاربونونه، 15 دانې هایدروجنونه او یو د هایدروکسیل ګروپ هم له دې بنزینو کړۍ سره وصل شوی دی. که متوجه شئ په دې کړۍ کې تاسې 3 دوهګونې اشتراکي اړیکې هم ګورئ او دا هم د فینول موډل دی چې تاسې یې ګورئ. استاده د فینول نور په څه شي کې د درد دوا کیږي؟ پامیر جانه، ښه پوښتنه دې وکړه. تاسې به ماوت واش یا خوله مینځونکې مایع ضرور لیدلی وي. دا مایع په خپل ترکیب کې فینول لري ځکه چې فینول یوه انتیسپتیک یعنې میکروب وژونکي ماده ده چې د خولې بدبویي ختموي او میکروبونه له منځه وړي. همدارنګه
د روغتونونو، تشنابونو او فرشونو د مینځلو لپاره هم ترې ګټه اخیستل کیږي. دغه رس په مختلفو درملو لکه د مرۍ درد په دواګانو کې انتیسپټیک په توګه او د دې ترڅنګ د اسپرین په کیمیاوي جوړښت کې له سلیسلیک اسید څخه چې د فینول مشتق دی کار اخیستل کیږي. ښه درنو زده کوونکو او درنو لیدونکو، تاسې ګورئ چې دا سنیټایزر ده. د لسونو میکروبونه موږ کولی شو د همدې په مرسته ووژنو. دلیل دا دی چې د دې په ترکیب کې هم فینول موجود دی. دا موت واش یا خوله مینځونکی ده د دې لپاره چې د خولې بدبویۍ مخنیوی مو کړی وي، تر څو په خوله کې موجودې بکتریاوې مو وژلې وي، نو کولی شو له دې خوله مینځونکي مایع یا موت واش څخه ګټه واخلو. دلیل دا دی چې د دې په ترکیب کې فینول موجود دی او فینول د میکروب وژنې حیثیت لري. همدارنګه دا د فینول یو محلول دی. موږ تاسو مخکې ویلي وو چې فینول سپینه، موږ تاسو مخکې ویلي وو چې فینول بې رنګه جامده بلوري ماده ده. تاسو ګورئ چې دا بلورونه یې تاسو لیدلی شئ. په همدې ترتیب سره په کریمونو، همدارنګه په ځینو درملو کې چې تاسو دلته عملا بیلګې ګورئ، د دې ټولو په ترکیب کې د فینول څخه ګټه اخیستل شوې ده. ښه درنو زده کوونکو، دا تاسې سنیټایزر ګورئ چې په مرسته یې موږ کولی شو په لسونو پورې چې کوم وایرسونه او بکتریاوې نښتې وي هغه ووژنو. دلیل دا دی چې دا په خپل ترکیب کې فینول لري. همدا ډول مخکې مو یادونه وکړه، دا فینول د دې په ترکیب کې هم شتون لري، ځکه چې خوله مینځونکی یا موت واش چې ورته ویل کیږي، موږ کولی شو له دې موت واش څخه د خولې بدبویۍ د مخنیوي لپاره ګټه واخلو. په دې کې هم فینول موجود دی چې د میکروب وژنې حیثیت لري. موږ تاسو ویلي وو په مخکې درس کې چې فینول بې رنګه جامده بلوري ماده ده. داسې ګورئ چې دا بلورونو شکلونه تاسو لیدلی شئ دلته. په همدې ترتیب سره د ځینو درملو په ترکیب کې هم فینول موجود دی. د ځینو کریمونو لپاره هم ترې ګټه اخیستل کیږي او د هغو په ترکیب کې فینول شتون لري. لکه چې بیا مې د جیب د سنډولو وخت را رسېدلی استاده. نن زما چې خپل یو دوه کوسهوالو ته دا د موت واش واخلم چې لږ د خپل د خولې نظافت ته پام وکړي. اوس هم د نن ورځې د درس لنډیز. د درس پایلې. الکولونه په درې ډوله دي. اولی یا لومړني الکول یا پرایمري الکول، دویمي الکول یا سیکنډري الکول او دریمي الکول یا ټرټري الکول. هغه کاربوني اتوم چې د هایدروکسیل ګروپ سره وصل وي د کاربینول د کاربن په نوم یادیږي. لومړني الکول هغه الکول دی چې د کاربینول ګروپ کاربن یې له یو الکایل ګروپ سره اړیکه ولري. دویمي الکول هغه دی چې د کاربینول ګروپ کاربن یې له دوه الکایل ګروپونو سره اړیکه ولري. او دریمي الکول هغه دی چې د کاربینول ګروپ کاربن یې له درې الکایل ګروپونو سره اړیکه ولري. ایتایل الکول یوه روښانه بې رنګه مایع ده چې تیز بوی لري او له حبوباتو، نشایستې او قندي موادو څخه لاسته راځي. له ایتایل الکولو څخه د ټینچر آیودینو، ورنیسو، پلاستیکونو، رنګونو، درملو، انیلین جوړولو او په طبابت کې د عفوني ضد مادې په توګه کار اخیستل کیږي. ایتایل الکول په ډیرو الکولي مشروباتو کې شتون لري او څښل یې عصبي، عضلاتي او هضمي سیستمونه خرابوي. د ایتایل الکولو څښل د انسان د نشې سبب ګرځي، نو ځکه د اسلام په سپیڅلي دین کې یې څښل حرام ګرځول شوي دي. فینول هم په طبابت کې د ضد عفوني او هم د میکروبونو د وژلو لپاره کارول کیږي. ښه درنو لیدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې درته وړاندې مو کړه. تر بلې خپرونې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارو. د خدای په امان.